بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دعاگان و داسکارو پا دی مبارک سلسلہ کی دا اللہ رب العزت پا توفیق سرا نن زمانگ پینزشتم درس دے او منگ آگا اذکار و دعاگانی بینولی چاگا دا خوب سرا تعلق ساتی، نو دا خوب نا دا خوب پا وقت کی دا ودکی دو پا وقت کی اذکار و دعاگانی آگا بین شیوی بیا آغا ذکر و دعا بیان شئی و چاگوی لیکیگی پا آغا وقت کی چکلا دیسی خوب وینی چاگستا خوخنی یا پا خوب کی وی ریگی آگی دلاس دا آخرنی خبر شئی و ورسر دا تفصیلون بیان شئی و چکلا خوب وینی نو سبکی او چکلا بد خوب وینی نو بیا با کم کارونکی او سبوی دا آگی اون وضاحت شئی و وز داغین بعد وی مؤلف وی پشپکی دا خوب نا دراوی خیدو پا وخ اذکار، شپکی دا خوب نا دراوی خیدو پا وخ اذکار، یعنی سلو داری او دا شپی پا منسکی رپاسی رو نوچی رپاسی رو دی بسوی گور دا دلیل لی پا دی خبر باندی، یعنی اسو گور دا دا تیم دا پارم اذکارشتی دلیل لے پا دی خبر بانی چی شریعت دا خبر زمان نگواری چی زمان دا جب دی هر وقت اللہ پا ذکر لم دی کاغت ویخی کاغت دا خوب نا دا گھٹیم کی رپاسی دی کاغت ویری دی پا خوب کی او کاغت اسی رپاسی دی منس کی او بیا او دکی گی دا ہر زیخ پل اذکار و دعا گانی را گلی او دیسر جون چی دی اغا برکتی او دیسر دا اللہ رب العزت ترب نرحمتونا پا بنده بانی را وری گی او معمولی اجر پی اللہ نور کئی دیر و اذکار و دعاگان و بارکی تا سواری دو چا اللہ پی ناشنا بی حساب اجر ور کئی اوز دی اورنی ذکر و دعا تا گورا چی پا دی اللہ سا اجر ور کئی او دا دیر اسان اذکار دی و دعاگانی دی خو آغا چا دا پار چی سو کی یادی او اللہ والا توفیق ور کئی چی نی یادی اگت دا سور فاتحم گرانا دا ادا سور فاتحم نیشی ویل سی چی شوقی نئی نو آگا دا منزد دا پارا سور فاتحہ نیشی برابر ہوئی پاتی لہا مسنون اذکار و دعا گانی دا خو مسنون دی لازم خونی دی ویل دا ولنی ذکری چرا وڑے دے یا دعا دا حدیث امام بخاری امام ترمیدی امام ابو داود را وڑے دے عباد بن صامت رضی اللہ عنوی و رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا من تعار من اللیل سوک چی دا شپی را پاسی یو سڑو دلی او دا خوبنا منس کی را پاسی فقال او دا ذکری وی لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له له الملک و له الحمد و هو على کل شئ قدیر الحمد للہ وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله دا أذكار دي دا ما شمانا وتم يادي ما شمانا وتم دا دي ريادي دا الحمد لله سبحان الله لا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة يعني كم دا سياغا قران ذكر دي أو دا قران سيبارة بوريا دا ولدي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الحمد لله سبحان الله لا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله ثم قال أو بيوي اللهم اغفر لي يا لموبخ أو دعا ياد اللهم اغفر لنا لوزان لنور دعاني ووالي تسيب أجلك يا ووالي ولازم نيش اللهم اغفر لي وي
اللهم اغفر لنوي بلد وعيالا د قبر د عذاب نه بچکه. مثال پښتو کې یا الله زما مور پلار وبخ، یا الله ما وبخ، یا الله رزق مې پراخه کړه، یا قرض مې ختم کړه. استجیب له الله بوله دا دعا لازم قبلی دا معمولي اجر دی. هر یو راماتې وي یاره بس مسلې دي او دا به څه کوو، دا نو د حل کېدو لارې شتي، خو چې څوک خو په عمل وکړي کنه. کومه شپه ته راپاسېدلی دیسي او دا ذکر دې کټ کې ویلی دی او بیا دې الله تعالی سوجت کړي، بیا ته ووایه کنه چې ستا دا مسلې حل کېږي او که نه حل کېږي. سحر ماښام په مخلوقاتو پسې یو سړی منډې وهي، په پلاني او په علاني پسې روان یو، هر یو ته پر یادونه کوي مسلې به ستا د کوم ځای نه حل شي. مسلې به ستا د هغه ځای نه حل شي چې ستا به پې ګمان هم نه وي، چې کله ستا د الله سره رابطه مضبوطه او اذکار او دعاګانې وي. ورب الكعبه په دې ته قسم خورم چې ته به خبر هم نه شي چې ستا د مسلې الله د کوم ځای نه حل کوي. الله به دا مخلوقات مسخر کړي ستا دپاره، ناشنا لارې به تاله پیدا کړي د غمونو نه، د مصیبتونو نه، د وتو د دنیا د خوشحالیانې او نعمتونه به تاله درکړي، او ظاهره کې به تا سره سنه وي. یعنی عجیبه دا ده، داسې چې ستا به ګمان نه وي. ګمان کله نه چې کله سړي سره ظاهري اسباب هغه نه وي. اوس یو سړی مالدار دی، تجارتونه دي، بل شی دی، بل شی عذر دی، بل مقام دی، یو خبره. یو سړی چې هغه نه ورسره دومره دنیا شتي، نه دومره مال شتي، او هغه د خوشحالو ژوند به تېروي، د هغه مسلې حل کېږي، د هغه مصیبتونو نه وځي، پوه شي چې د عرش والا سره رابطه مضبوطه ده. او عرش والا ته د دې ضرورت نشتی چې یو سړي له به مال ورکړي د ده په ملکیت کې، نو بیا به د غم نه وباسي. نه، په بله طریقه، په بله طریقه، په بله طریقه هم د غم او د مصیبت نه ویستی شي. دا خو انسان دی چې ته اوس انسان ته چې ما سره مرسته وکړه، یعنی مالي مسله ده، تاته دی به تاله مال درکوي، نو تا سره به مرسته کوي. دا مرسته په بله طریقه نه کېږي. رب العالمین ته دې ضرورت نشتی چې لازم به تاله دا مال ستا په ملکیت کې درکړي. دا مخلوق به درته مسخر کړي، ته به دې خبر هم نه. خو چې کله سړی د الله سره رابطه ساتي او چې دې مخلوقاتو پسې منډې وهي سهار ماښام، نو هم دقه شان به ګرځي. مخلوقاتو پسې سړی اله ځي، د اسبابو په درجه کې پسې ځي، وروستو د رابطې د الله سره، او الله ته خپله خبره وکړي، نو بیا ځان له خپې لاس وهي چې لار لټئ. نو هلته الله ته یې ویلي دي، اوس لار لټئ د اسبابو په درجه کې. رب العالمین ورته دغه اسباب اسان کړي. نو چې تا الله ته نه دي ویلي او منډې وهي، نو الله ته دي ویلي نه، تا خو هغه ته فریاد نه دی کړی، تا خو هغه نه څه غوښتلي نه دي. او دا اسباب جوړونکي، په اسبابو کې اثر اچونکي، دا د الله کار دی. نو ته د کوم ځای نه په اسبابو کې اثر راولي؟ ته پکې اثر اچولی شي، او ته اسباب ځان له جوړولی شي چې الله نه یې غوښتلي؟ دا کمقلتوب دی. یعنی ته اوس د یو سړي خواله ورلی چې زما د پلاني مسله ده، دې کې ما سره منډه وکړه، هر قسمه منډې، مالی او غیر مالی. دا سړی د هغه وخته پورې تا سره منډې نشي والی چې څو پورې الله رده په زړه کې نه اچوي چې د سره منډه وه، د هغه وخته پورې تا سره منډه نه وي. نو څنګه ته به ده پورې نښتی بغیر د دې نه چې تا الله ته ووایې؟ اول خو هغه د رب ته ووایه که نه، کوم رب په لاس کې چې ده په ګوتو کې ده زړونه د انسانانو دي، اول خو هغه ته ووایه. نو هغه به درته دا مخلوق مسخر کړي. او حدیث کې راځي چې کله د الله څوک خوښ شي، نو الله جبریل علیه السلام ته ووایي، وایي دا پلانې زما خوښ دی، ده سره محبت کوه. نو هغه بیا دې ملایکو ته ووایي، باقي ملایکو ته، چې الله پلانې خوښ دی، زما هم خوښ دی، تاسو سره محبت کوه. او بیا د ځمکې واله په سینو کې او په زړونو کې دې سړي دپاره الله محبت ورواچي. نو دا د الله کار دی. خبره مې دا کوله چې دا ذکر ده د پنځه سپارې، پنځه سپارې پنځه کرخې دي، پنځم نه دي، درېیم نه دي، دوه نیمې کرخې. اوس دا دوه نیمې کرخې ذکر ته ووي، او ته په هغې پسې
سچی د الله نو وختو هغه دی وختو رسول الله صلی الله علیه وسلم الله به درکای بیا واوره فان توضا کله سړی او د شردمو کی دیندار سړی دی راپاسې د شپې د خوب نو چې راسې موقع ده زه خو راپاسې دلم راشي یو دوه رکاته لمونځ به وکړه فان توضا که دې سړی او د شردمو کو وصلى لمونځ وکړو قبلت صلاته رب العالمين برده منز قبله قبول شيء منز ده چانه ده بكار ها تو سره بدشتي سره سره منز لا قبول شيء ده كره هر مؤمن کوشش کی زما یو دو رکعت منز دي الله زما قبول کی دو رکعت دو ته ده مؤمن کوشش او یریم په دقه چیر زما ده عمل وګوره قبول شي او کنه به وزدل تستا دعا قبليږي ها منزم قبلي ذكر چاہتا بغیر کتاب دا کتون رچا تا یاد دے تے واجی ولا اله الا الله والله اكبر اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي بس يا بلا دعاوي بل چاہتا یاد دے نا أتوا سيد لا إله إلا الله وحده بارك الله فيك ندار دي فزيلته ودار ذكر ده ودار مقام ده ودار زيد دويم ذكر دا روایت امام ابن حبان رحمه الله راوړی دی او امام نسائی راوړی دی امام بیحقی راوړی دی شیخ البانی دی حدیث ته سندن وی دا صحیح حدیث دی عائشه رضی الله عنها وی کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا تضور من الليل قال وی چې کله به رسول صلی الله علیه وسلم د شپې د خوب نه راویغ شو نو دا به وی لا إله إلا الله الواحد القهار نشتي حق دار دا بندقي سوى دالانا الواحد يوازد القهار زور ورد رب السماوات والأرض رب دا اسمانون ودزمك دي وما بينهما أو داغا سجل دي اسمانون ودزمك بمينسك دي العزيز الغفار زور ورد بخون كدي دا غدر سان ذكر دي لا إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار دابا رسول صلى الله عليه وسلم يجي كلا بدا شبي رباسي بدخوب يا كلا جي بدخوب دا رباسي وسي سلوي جي دخوب ندر رباسي دو دا كما سكار جي روان دي دقا ودي كسا پرخته دا دا پا منسكي رباسي دا شبي دا خوب پا منسكي بل دا غير خوب دا غوا ختم كي رباسي د منځ کې راپاسي د بیا اوده کېدو اراده ده او دا نور چې کوم اسکار به راځي اوس نو هغه یو سړی راپاسېدو په خپل دغه باندې یعنې دغه ټیم ځان ته ټاکلی او چاته یې ویلو ما ته به آواز وکړي دلته دی په خپله راپاسېدو نو دا ذکر دا خو اسان ذکر دی چاته یاد دی نه هغه بل هغه بل ذکر دی هغه له موږ نه ورسېدلی دا لا إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار خادرين ذكر داري وقت إمام مسلم رواه عبد الله بن عباس وي أنه رقد عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ويوشبز رسول صلى الله عليه وسلم سرود شيئا دا کله کله د شپې لته ترور خواته تر دا قسم څو پیرې بیان کړې ده خو هغه چاته به یادی چې ژوندی پلار لېږلی و ولاړ شه د رسول الله سلم لمونځ وی نه ته اوبه یې خو دا که کیسه ده کنه نو دې لاړ شپې چا کړه وکړه ترور کړه میمونه
هلته شپو کړه دا د هغوی ماشومانان وګورئ تلی و چې د رسول صلی الله علیه وسلم مونځ ویني نو ټوله شپه ویښو ویده شوی نو ویده پروت و ځکه چې راته پته و چې رسول صلی الله علیه وسلم راپاسي د شپې مانځله نو ټوله شپه ویښو او بیا رسول صلی الله علیه وسلم ته اوبه هم کیښودې هغه په اودس چاردام کوی روایت کې راځي چې کله راغی وی رسول صلی الله علیه وسلم چې کله راغی نو میمونه ته وی نام الغلیم دا ماشوم ودرېږه ما ته خبر نه و چې دا ویښ دی بیا راپاسېد سره یې مونځ وکړو نو وی چې کله راپاسېدو فاستیقظ د خوب نه راپاسېدو فتسوک مسواک یې وو دا طریقه بله یې زده کړه مسواک مسلې مونږ بیان کړي وو عمدة الاحکام په درس کې د مسواک د استعمالولو یو مستحب او مسنون ځای هغه چې کله انسان د خوب نه راپاسي چې د خولې دا بدبو دا بدله شي دا په دې سره هم نه ځي چې سړی صاحب خوله کنګال کې اوبو ته ور واچي او کړکړو تاویږي او ویځه نه مسواک کې برکت یې مسواک خوشبو مزیدار یې بدبو ختموي زیړوالی ختموي ذائقه د خولې خراب پهوي نو هغه ورسره صحیح شي نو چې راپاسې مسواک استعمالوه بل خوا کې درسره واړه دي ښځه دي دا څومره پاک شریعت دی پاک دین دی غواړي ده چې د انسان هر وخت پاک صفایي نو صحیح دی یو سړی چې دا زما ښځه ده دي کیسه دي نه دا د دې کیسه دي خو سړی چې څومره صفایي دومره به درون ښکاري او ګوره سړی په خپله د خپل ځان به حفاظت کوي ځان د طهارت په خیال ساتي تا ته هر څوک دا نه وایي چې تا نه بینځي که ته په دې سوچ کې پروت یې که نه چې ما ته به څوک وایي بیا ګرځه دغه خیرن تا ته څوک وایي تا نه به خلک حیا کوي ښځه خو درته بالکل نه شي ویلی بچی تا ته نه شي ویلی ملګری اوس که داسې چې ورور درته کیدی شي ووایي یا یو نږدې ملګری اب هم حیا کوي چې اوس دې سړي ته څنګه ووایي موږ سره داسې ډېر شوي وي داسې بدبو به د سړي نه روانې خو اوس یا الله چې اوس درته څنګه ووایو سړي له حیا ورشي نو بیا که بله څه طریقه نه وي طهارت فضایل بیان کړو چې بھئی اسلام د طهارت طرف ته ترغیب ورکړی خو دغه یار بیا هم دې ته سوچي اسلام ترغیب به وي چاله ورکړی نو سړی د خپل ځان په خپله خیال ساتي چې یاره دا ما چې دا کپړې چې ولي دي دوه درې ورځو نه د دې نه به بین نه روان بیا زما د غاښونه چې زیړ لي دا به بد نه ښکاري بل سړي سره زه خبرې کوم د دې نه خو بین نه ځي که نه اوس د خوب راپاسې را ما خوله کنګال کړي نه زه لګیا یم د پلاني والاني سره دا به څه وایي دا ښځه مې خوا کې پرته ده به څه وایي د نسوارو شوړی خوله کې پرته وي ستا د خولې نه به بین نه ځي نو سړی په خپله سوچ کوي ځان ته چې زه به څنګه دا یو فایده نو مسواک وو بیا اودس وکړو هو یقول او دی وي ان فی خلق السماوات والارض دا آیتونه وی د سورة العمران د آخرنی آیتونه فقرأ هؤلاء الآيات حتى ختم السورة د سورة العمران د آخرنی آیتونه 190 نه ول آخرنی پوری دا تقریبا سکم دو مخه دي دا آیتونه وی تر دې چې سورت ختم کو ثم قام فصلى ركعتين نو بیا پاسېدو دوه رکعت مونځ وکړو نو دا دریم ذکر شو اوس وی د خوب نه دره پاسېدو اذکار او دعاګانې او د خوب نه یعنی بالکل تر پاسې په خپله او د شپې خوب پورې خبر نه ده یعنی مخکې چې تیر شو ای کې دوه خبرې وي یو خو ته د خوب نه منځ کې را پاسې دي بله دغه د شپې د خوب سره تعلق ساتي اکثر لکه د عبدالله بن عباس د روایت چې دا کوم خوب دی د شپې خوب دی خو دا روان چې کوم دی دا هر ټیم خوب نه چې تر پاسې که هغه ته د شپې راپاسې وو که هغه ته د ورځې راپاسې وو که هر ټیم نو اولنی ذکر او دعا عن حذیفة رضی الله عن حذیفة رضی الله عنه وی او دا روایت امام بخاری راوړی دی وی کان النبی صلی الله علیه وسلم و رسول صلی الله علیه وسلم دا اولنی ټوټه د حدیث نه حذف کړی د اختصار د پاره کوم چې هم خبره غیر وړي
وإذا استيقظ أو كلتي ورباسر دخوبنا قال دا بيبي الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور طول دا كمال صفتنا خاص الله لردي چه منگ رجوان دي كلو ورس دينا چه منگ مرا كليو وإليه النشور أو بيا أغتا دا مرگ نورس دا ورگر زيدل دي إلا خوبون مرگ دي نشكر دا آغا الله چه سائي منگ ترا واپس کرا أو بيا دا جوني أو موقع را کرا وإليه النشور وغتا ورگر زيدل دي فايدة دي سر اندي خبر تسه زورت و زورت دا دي يعني كوس واپس نشوم زر پاس دم خوي ورز واپس كيه يعني نن كزه دا خوب را پاس دم دنیا ترا واپس شوم يورز بزه دي دنیا نا اللہ تا واپس كيه روز آنا با دیسی نکی گی جتا با دا خوب نرا پاسی دیسی روز آنا با نکی جتا با میشه باز دگشن او دا کی گی ورا پاسی با او دا کی گی ورا پاسی با یا با او دشی سر ورا پانسی او یا با ویخی اللہ با دبانی دا غوگت خوب راولی دا مرگ دا نو پا مخ دیسی طریقه نده لکا مزیدی و سڑی جوڑی کی چه بس دا خوش کل جونده او دا کیگه دا شپی ٹھیٹ دمکو سار لبیا ٹھیٹ مزدوری کوا بیا راز بیا او دا کیگه بیا پاس او بیا راز او بیا او دا کیگه بیا را دا طول عمر با دیسی نی نو الیه النشور یو رز با اللہ تم واپس کیگو طول دا خواستان ذکر دا ما تخکر دا غالبان خلقو تا یاد دی دینو مرگرو کی چا تا یاد دی نا تاوی الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور دوهم ذكر دا إمام ترمذي دا حديث روڑه ده إمام نسائي روڑه ده أبو هريرة رضي الله عنه رسول صلى الله عليه وسلم بارك خبره كي وي كلا چه باغر پاسدو فإذا استيقظا كلا چه بدا خوب در فاسدو يا رسول صلى الله عليه وسلم دا أمر كو چاته وي چه كلا يوتن دا خوب در فاسد فليقل نودي وي سدوي الحمد لله الذي عافاني في جسدي طول ده كمال صفتنا خاص الله لردي اغزات تجي زما بدن لي عافيت وركو عافيت راحت سكون ده طول ماني سيد انت جودي شو بدن تلي سمي لو شو سكون ده الله رحمت تيور هر خبر ده الله نعمت اسكال ده خوب بمغنى راوستي او دا خوب نوی نو سمرو با منگ ستلی که دی او سمرو بزا منگ دا طبیعتونا گرد وڑوی معمولی خوب سلی لورشی دنیا ایش چه ولا مزه نور که نو خوراک مزه که نه نه خزی خواکی مزه ای نه دا بچو سره نه دا ملگرو سره پا گمشب که نه بحر بازار که نه مزدوری که بلکه عبادت هم مزه نور که کلا خوب ورشی نو که دا خوب نوی نو زمان دا جون بسو مگران او شتی باز بیماران دا سی دنیا که چه بویل خوب نورزی او غریباران دقی کوشش که داکترانو بزی رازی خود طریقه و تا ندا معلومه داکترانو تا چرا دا دسترگی بندیش که رب برامین چرا دسترگی نبندیشو که نشی بندو او چی آگا ربی کلا ورل بندیگی که نامی شدی دنیا نبوزین ویسو که نیچی کولاوی کی ورل بلکہ ہمیشہ دا تک خوب پرید ہے دنیا او گھٹا خبر ہے چی اللہ پہ خوب را ولی نو دیسی سنی چی ردن دا خوب ہو تخت ہے صحیح چی وسکاو پلانیشے وسکاو او لگ دا مخوینزاو او لگ سات لبا برابر شی خوب بیا با پہ خوب را زی در اللہ طاقت الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي او غزات تجز ما روحي روا بسك واذن لي بذكره او دخبل ياد دبار توفيق راكو فجي شكر دا الله ويستبا كار دي جستبا جون كي ورز زيادة شو دا الله دا عبادت دبار مزدوري نوى ما اقول دنیا والا ودیت بخوش حالي جي ورز بلا زيادة شو تنخواه سبرخ بوالو یا با دیاری والو
نه خوشحالی داده چی یه ورز بلتا تا ملاو شده توبی ویستو دا پار او یه ورز بلتا تا ملاو شده منزون و تلاوتونو دا پار نو دا دعا چا تا یاده دا سوک بگوی بارك الله فيك هارون سيب دي ملگرون تکڑه دعا گانو بباب کی او دي مستازو بجان انسان دي وره سب سر کے خودی بل سن دي خودی کے دماغ دي بگی زمان دي پشان دي نو مگر سن نور سری بکی لگو لی زمان پشان دا جو سر شوق ساتی او دي علماء تو ورد قرآن و تیاز دی و پزرگاو هیدی سونا و دا علماء و اقوال پلکاو هیدی سونا او دا علماء و اقوال او فتاوی او پلانه علم یعنی یو علم بزرگا لمخ که مولی دوی دیدی سی و اگر دی سی و دا داوی لو دا دی سی نبزن پشن انسان هندی و کوشش کرده محنتی کرده شوق و زوق و دماغ ما ابل روزوی دماغ مثال دسته ده نکو پنه ایده جی سمره استعماله غلطی یو چی سمره ساتی خرابی اینه که چه ده سوچی چی زمان نیوی ساتی لیده پل نی خرابو نو ده چی سمره نی استعماله نو کمزوری کی ما شوم تا گوری نه چی کل سبق تا داخل کی که دینی که دنیاوی اولا کی نو دے پا خبر نپوی رو رو دے سوچ شروع کی نو ہر خبری تا گوری نو دماغ استعمالی نو رو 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 سش پوش بولی دماغ استعمال کلو گنا مخ کی دا با دی خبر دماغ نو استعمال کری و چی سم رو دے مخ کی روان دے تعلیمی مراحلو کی دے دا دماغ زیادی کی بیادی اللہ گھر سڑے جو کی نو استعمالی کئی دا اللہ را دین دا پارا دا دنیاوی فوائدو دا پارا دیس را ختم شو آگا اسکار و دعا گانی چا اگر سس را تعلق ساتی دا خوب سرا اوز گورا دا خوب سرا مکمل اسکار و دعا گانی چا مگوی لی اسی دا بشمار کچی سو دیا و بیا گورو جتا اس تا بسو یا دیس تا بزان لبیا سو چکی سلام صفحه چی کما دا یواه دوا دری سلور پینزه شپگ و ات نه لس یولس دولس دیارلس سوارلس پینزلس شپارس ولس اتلس نولس شل یویش دویش دیریش سلیریش پینزیش شپگیش ویش اتیش دوکم دیرش از کار و دعا دانی دی امید دی انشاءاللہ تا اس طور بکی کنور سنی دی اللہ سپنزی رسو چلتا تری نی اینا یہ سڑے و ما تا دوی تا اللہ سپنزی رسو کم وڑے منگ ٹور یادو اللہ سپنزی رسو دی سو گرانی کنی دی يسو كي يدي أغي يدوليشي وسويت الأدعية والأذكار عند الطهارة ده الطهارة تحصل أولو بوحك دعاقاني واسكار زكا سلمان فارسي رضي الله عنه ورزيو كتابيوي أهل كتابك وكافر وتوي ویستاسو رسول تاسو دارس خوری آقا و توی دیراتم خوری دی چاو دسمات بسنگی نوری مسئلی خبری دا دیراتم خوری چاو دسمات بس طریقه کوی داو دسماتی سا عذاب دی سا خبری ایسر تعلق ساتی یو خبری منتا خوری ابو ذر غفاری رضی اللہ عنوی وی کپ آسمان کی او کوترا یو مرغی اوڑی روڑی کنه نو دغه بارکی منگ تا رسول اللہ علیہ وسلم سا خبر کردی را نید پر خود دیو خبر نو
اذکار شتی په دې شریعت کې د طهارت په وخت کې کله انسان او دسماتی کوي یا د اودسماتی ځي ته ورننوځي یا روزي او د شردم کوي او د شردم نه بعد او داسې نور مقامات نو اوس هغه اذکار او دعاګانې تا ته راوړي او ستا دپارې راوړي ولې راوړي چې یاد یې کړي موږ سره ډېرو علماو او ملګرو رابطه کړې چې دا کتابونه مونږه دا زموږ د کتاب یادی چې دا په مدرسه کې په بعضو نورو ځایونو کې وي دا مونږ ماشومانانو ته شروع کړي یادوي زنانې یادوي په کورونو کې مونږ ته خبره رسېدلې زنانه بنا دعاګانې یادوي نو مونږ لسی چلی چې مونږ یې نشو یادولی نشو یادولی یادولی شو او تا ته دا چا نه دي ویلي چې ته دا ټول یاد که په یو ځای او داسې دي کولی شوا کیدای شي کړي دي لکه نن چې دې دې هفته کې کوم اذکار وویلی شو یعنی زیات نه زیات چې اذکار درس کې وویلی شي دعاګانې څو به وویلی شي ستا سو زیات نه زیات شپږ اووه اته که په دې اوو ورځو کې روان یې پتی پورې دا اته اذکار یې داسې ګراه خو نه شي یو نیم ذکر به کېدی سې راشي چې هغه ناشنه یو لږ اوږه دي وخت وایي نور خو دا اذکارو کې اکثر هغه الفاظ دي چې هغه عام مسلمانانو ته معلوم وي خو صرف ترتیب یادول پکار دي چې دې سېدې سي به وي او که د سره دا اووه یادي نه کوي او شپږ یادي نه کوي ته په دې پوره هفته کې دوه دعاګانې یادي کوي دا هم ګټه خبره نو وایي چې دا اودس ماتي په وخت دعاګانې نو پای کولنی قسم رازی بیت الخلا تا دا دنکی دو پا وقت دعا بیت الخلا خلا خالی زی تولکی یعنی پا خواب خلق پا وسم باز علاقو که خلق او دسماتی دا پارا چرت جی خالی زی تا فضا تا وزی او باز علماوی دیتا الخلا پا دیوی لکی گیز که چی انسان پا کزان خالی کی دا گندگی ناولنی دعا عن أنس رضي الله عن أنس بن مالك كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء رسول صلى الله عليه وسلم تبكلا أو دسماتي زيت دنكي دو قال ندابوي اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث لألا زبنا غوانا بتاسرة دنارينا أو زنانا بليتو شيطانانونا نارینا او زنانا پلیت و شیطانانونا اولی دیتن که اولی دا دعا ہوئی دا رجی کی شیطانان رجی میں کی دا حدیث امام بخاری امام مسلم روڑے امام ترمیزی امام نسائی تو روڑے نور حدیثونو که دا خبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کردی دا چی دا دلانبلو دا زینا دا دسماتی دا زینا دلتا شیطانان رجی میں کی شیطانان هر گندزی کی گیا ځکه تعدی به کېده راوتو کې به تعدی کې چې څومره زر راوتی شي بس پکې دننه سګرټ اسکي او نشې کې او موبایل ګوري بې شرمه خلک دي یو سړی د ګندګۍ په ځي کې ناست دی د مرګ هم څه پته نه لګي دا ځای د ګندګۍ دی بین دی بدبو ده ګندګي ده نجاست دی پلیتوالی دی لوجی اللہ زر ضرورت خبر ایک بلکہ دا منگا اوری دلی مامی اسو زیرے کہ اوری دلو دے بازو جمعتونو سر او دسماتی را پارا دا مامون چیدی تورگلو نبائی کی خبری شروع کی حیاء پکاری انسان لگن نو دا زید شیطانانو درا جمع کی دو دے دلتا سوک ڈڑی نلگی چلتے بس لی ڈڑے لگے اولے ہونا ہے سبی لگے او دا انگریزان دی دوی اگر نور اگر او دسماتی اگر کموڑی جوڑے کلے اگر کرسی جی گن دا دوی رویس دی نو پا دی با ڈڑے لگے اولی کتاب بوئی با اخبار خبرونو ٹیمی دا گئی نو لابی اخوان دا قوم دا او حقیقت تے دا قوم دا ترقی سوچ کی دا کتاب بوئی نو چیز مگا پا موبیل کی ورے سگوری دا گئی اخو انگریزان دیکھ شک نہیں انگریزان
دنیوی علومو کې زموږ نه مخکې دي. او ناشنا قوم دی که نه ما مخکې ورځو کې سوچ کوو ورک شوی څیز لټوي دغه قوم. هر شی چې د دوی نه پناه وي نو دوی کوشش کوي چې دا ولټو. دریابونو ته دوی کوزیږي، د غرونو څوکو ته دوی خیږي، د دنیا آخرنۍ سره دوی منګی معلومو، سپومۍ ته دوی منګه خیجو، پلانې کار موږ کوو، پلانې او موږ ډډې لګولي دي. صرف ډوډۍ وخوره، اوده کېږه او د سماتي لده. نو دا ځای د راجمع کېدو د شیطانانو دی. دلته څو تادي کې هغه وکړه. دویمه دعا دې سره د ادب یاد کې دا کتاب د اذکارو دی، ځکه موږ مکمل ادب نه ذکر کوو. چې کله بیت الخلا ته ورننوځې او د سماتي ځي ته نو ګسک په به مخکې کې، ځکه چې ته د یو داسې ځي نه داسې ځي ته روان یې چې هغه د دغه ځي نه غوره نه دی. یعنې بیت الخلا نه د بهر ځای د بیت الخلا نه څه دی غوره دی. نو ګسک په مخکې کې چې راوځي بیا خیخ په ځکه چې ته غوره ځي ته راوځي. نو دا به اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. په پیخ د با سره خبث او دا دسم صحیح دی. اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث چې با باندې سکون راولي، دا هم صحیح دی. دویمه دعا عن زید بن ارقم رضی الله عن زید بن ارقم وایي، او دا حدیث امام ابو داود راوړی، امام نسائی هم راوړی، امام احمد هم راوړی. ورسول صلى الله عليه وسلم ده خبر كولك إن هذه الحشوش محتضرة، يقينا دي زينت شيطانان حاضريك، دي زينت شيطانان حاضريك. لك لك سات ما كيجوز ما ترسته قلت شيطانان راجمكي. فإذا أتى أحدكم الخلاء نكلج بتاسك يوكس رايشي بيت الخلاء ورننوزي فليقل ندادي وي أعوذ بالله من الخبث والخبائث. يا بناني سم بالله بوري نارينا وزنانا بوري تو شيطانا. نو دا ذكرون دا غولاني بشان دي. صرف فرق بك دا اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث أو أعوذ بالله من الخبث والخبائث. أري وشي وين سيدي. بيوتي بيت الخلانة دراوتو بوخ دعاء. عائشة رضي الله عنها روايت امام بخاري روايت ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا خرج من الخلاء قال غفرانك. رسول صلى الله عليه وسلم جبكر بيت الخلاء روايتو نو غفرانك الا استاد بخاني طلب غاريما. يودك ذكر مشهور دي من ذكر كده دي كم يو؟ ها؟ نعم راو تو ته شتور خیر خیریت ته ماشاءالله بارك الله فيك. الحمد لله الذي اذهب عني الاذى وعافاني. رسول خبر وګورئ چې سړي ته دا مشهورې دعاګانې نه یادي. دغه ذکر ما ذکر کړی دلته نه دی او ښه راته یاد دی، ځکه چې سند یې کمزوری. اگر که بعض علماء وی سند سنه سه صحیح کړی دی، لکه څوک وی انشاءالله څه حرج پکې نشته خو سند یې دومره مضبوط نه دی. او دا گنجایش چې پکې شتې دا هم دې دلی چې بعض محدثین دا سند سنه سه صحیح کوي سنه سه. نو دلته دا وایي چې غفرانک، یا الله ستا بخښنه غواړه. دا حکمت موږ ذکر کړی و نورو درسونو کې چې دلته د بخښنې څه کار دی. رفع الله قدرك یو جواب داده، یو جواب داده وی ده بخنه پا دی غواری زکر چی ده پا دی او دسماتی پا ذکر اللہ ده ذکر نا بنو. نو سو یا اللہ بخنه غوارم چی ذکر مستانه نکره. دوی موجه زادک اللہ علما، اللہ استا علم کی اضافه واجی. باز ملگری ما شاء الله ډیر تکړه دي. دا موږ ذکر کړی و دا خبره چې ده باندې بوج هغه بوج د ده نه کم شو
ډکو میچازو تشو میچازو نو دته د ګناونو بوج را یاد شو نو یا الله څنګه چې دې رانه هغه بوج کم کو نو اوس رانه کم که بوج د ګناونو ځکه دلته یو غفرانک تنبیه د غسل کولو نه مخکې یا د غسل په دوران کې او یا د غسل نه وروستو هیڅ یوه دعا ثابته نه ده یاد یې کوي ګرانه مسله ده صرف پښتو کې ده څه ده تاسو څه واورېدو څه مسله ده د غسل نه مخکې دوران کې وروستو دعا نشته الا بعض علما صرف دا خبره ذکر کی چې اوله کې بسم الله ویلې دا بعض علما رایې ده قیاس کوي په څه باندې په اودس باندې نور دې لپاره اذکار او دعاګانې نشتي ها اوس وي د اودس دعاګانې اودس چاردام د اودس په شروع کې دعا دا روایت امام ابن ماجه راوړی دی شیخ الباني او حسن ویلی دی أبو سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول صلى الله عليه وسلم دا خبر كريوا لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه كم إنسان چه لو دس نمخ كي بسم الله ونوي لنو دا غاو دس ونشو نو چه كلا و دس چاردام شروع كيسا بوي بسم الله بوي او کله چا نه هېره شي وی نه وایي نو اودس یې صحیح دی په هېر سره الله رانیونه کوي اگر که بعض علما وایي چې دا حدیث کمزوری دی نو بسم الله ویل مستحب دی او بعض وایي چې نه دا حدیث صحیح دی حسن درجه کې دی نو دا ویل لازم دی ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې نه کېږي نو احتیاط څه کې شو چې د اختلاف نه وځو ویې وایه ځکه چې تا ووی نو د دوانو رای مطابق ستا اودس صحیح دی او چې دی ونه وي د دې دویم قول مطابق ستا اودس صحیح نه دی نو اختلاف نه وځه بسم الله ووایه دې کې څه ټیم لګي بسم الله دا ذکر ثابت دی اوس وایي تنبیه یادونه درته کوي دا اودس نه مخکې د نیت مروج الفاظ ویل نویت ان اتوضا په هیڅ صحیح حدیث سره ثابت نه دي د نیت ځای چې دی هغه زړه دی نیت د زړه ارادې ته وایي نیت د زړه ارادې ته وایي دا اودس نیت چا ته معلوم دی اودس شردان مخکې بعض خلک نیت په جو باندې وایي نو دا نشتی د یو عبادت لپاره نیت په جبه باندې نشته د یو عبادت لپاره نیت د زړه سره تعلق ساتي دې کار د دغه سره نه دی د جبې سره بله دا چې ته چې د اودس ماتې ځي ته ورلې بیا د اودس چاردام ځي له رالې اوبه دې کولا وکړې لوټه دې راواغسته اوس څه دپاره لېږي اودس کوې که نه دا نیت نه دی دغه نیت شو نو په خوله باندې وایي چې ما نیت کړی دی او زه اودس کوم نو دا یو تنبیه د اودس کولو نه بعد دعاګانې د دې نه څه مسله تاسو ته معلومه شوه بارک الله فیک چې د اودس په منځ کې دعاګانې نشته لکه بعضو خلکو د سر د پاره جدا دعا وی د لاسونو پاره جدا وی خپل پاره چته دی دي ها تو کې باندې اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له الله سنجل وسرا نور سي جاف بك شو يخلا او فوز يخلا دي جوراج ما تخرج ده غنا نه وسات او ده دشتي بس خلکو مروج کړي دي
ځان نه راوستي دي، خو دې څه دعا او ذکر د رسول صلی الله علیه وسلم نه ثابت. د اودس کولو نه بعد دعاګانې او اذکار. اولنی دعا عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، عمر بن الخطاب وي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول صلى الله عليه وسلم دا خبر كده دا من توضأ فأحسن الوضوء، چې چا ودس کو او ودس په خسته طریقې سره پوره کو، خسته طریقې سره ودس ته دا رسول صلى الله عليه وسلم په طریقې وکړو دا خسته ودس، چې چا ودس کو وودسی پا خیست طریقے سر وکو ثم قال بیوی بیوی سا مطلب شو وودسنا ورستو اشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک لہ و اشهد ان محمد عبده ورسوله او بعض روایتونی کو سر بیتا کر زیاد تھی اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين يا الله وقرز وما دا توبو يستنكنا أو وقرز وما دا باكو خلقنا فزيلت تقول فتحت له ثمانية أبواب الجنة دا جنة التدر وزيبو تقولوش يدخل من أيها شاء چبكما دروازه ورن نوزي دے ورنہ نہ ہوتی شی دے امام ترمیدی امام نسائی راوڑے دا ذکر کو انشاءاللہ توستے آئے دی اسے دے دلت دا خبر ہے یا دے کئی یا دا بلد دویم دعا بہو بلائینا بات بلا خبر ہو دویم دعا نبی سید الخدری رضی اللہ ابو سعید القدری روایت تھے اب دا روایت امام حاکم راوڑے دی امام نسائیم راوڑے دی دی روایت کی دی چھے ابو سعید القدری وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم داویلی دی من توضع چاچا ودسوکو فقالا وبیوی سبحانک اللہم و بحمدک یا اللہ پاکی دا تالرا سرد صفتون و دستائین استانا اشهد ان لا اله الا انت زغويكم تنشت اقدار ده بندگي مگر صرف ته استغفرك واتوب اليك استانه بخنه غواړه متاته توبه بس ده هدي مختصر ذکر سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك كتب في رق ندا ذکر په یو کاغذ کې ولي کړی شي ثم طبع بطابع دا بيو قغز كوري كليشي او بيب يومه رواليش فلم يكسر الى يوم القيامة نبيادا نكو لويقي مغرب ورز دا قيامات هل تبوري كو لويقي دا دي بدلو ملاويقي دوم را قيامتي ذكر ديجي دا بيو پانك بن كليشي او بیا دیبانی مورو والیش او بیا بدا کولاوی گی دا قیامت پورز چکدر رب العزت اجازت ورکی وسوی تنبیه وی پا اودس کی دا هر اندام دا پارا جدا جدا دعاگانی ویل پسی حدیثو کی نیلی ثابت دا خبری بنکوی دا گره جاہلانو خبری دی نو دیکی صدی کیا سڑے ذکر ہوئی ہاں کدا خبر مونگ شروع کرو خود دین طول لڑ دڑی وڑی شو ایچ چاہتا ہو بینی شو بیلے چستا دا کار سدے غلط تیز کی جواب پر اتاگو جی دی کسی دی دی کسی دی خود ورکات منزی زیاد کو مازگر سلورو دشپک کو دی کسی دی خیر دیر شو دم آخام اگا بے درے کو دری نورو نجوداو یو آگایم سلور کو دی کسی دی نو طور اپنی سے گڑا وڑا شو شریعت کی دا خبر دے چیز اللہ سے ہوئی دا اللہ رسول سے ہوئی دا کسی پر کنے چلے گی جی خیر دے خیر دا دا اللہ و دا اللہ دا رسول بخبر کی دے نو دا ہر اندام دا پارا جدا جدا دعاگانی دا صحیح حدیثونو کی نئی ثابت بلا خبر
او ادغشان دا اودس نورستو اسمان تا گوتو چطول یا بر اسمان تا قتل پس یه حدیث کی نئی ثابت لیکن باز کسان چی کل داگه دعاو یا شبه اللہ الہ الا اللہ گوتا اسو چطا کلی اسمان تا گوری دی بار کی صحیح حدیث ہوئی نشتی بلی دا فائدہ اس را یاد کی اسی فائدی دا پار دا خبر کو چی دا اودس سردہ منس کی خبری کول غور ندی خو جائز دی بولی قرآنی دا مسئلہ منگ ذکر کردے ہو ہر مسئلہ منگ الحمدللہ اکثر ذکر کردے بولی قرآنی دی خبر اسر بسوش عقل و استعمال کی خبر اسر بسوش ندوم رکھو سوچ پی کوئی کنا اسی خپلی و سوچ پی کوئی جواب ورکو این کرے چی سڑے پا خبرو کی مسرو پیشی نو کی دیش او دس کی دکو تایی راشی نو خدا دا جیتا خبری نکی و توجو ساتی توجو ساتی پا دیخ پلا او دست چار دام بانی خبرو که مسرو پیشو نبی آبدا ندا گرد وردشی کی دیش انور خبری کول جایز دی لیکن ثابیت تی چی بازو موقو بانی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبری کری دی او درشان دا سلف صالحینو ویسی عامی خبری چلی پی گف شپ لگی ویو شپ لگی شدینا ڈڑا کول پکار دی عبادت تی چرا عبادت پا صحیح طریقے سر اوشیو دا خبر غلط ہے دا چی دا غسل پا دوران کی یا دا او دا چردام دوران کی خبری حرام تھی اگر بلکہ غسل دوران کی ہم خبری جائز تھی دا غسل پا دوران کی ہم خبری جائز تھی پا دی منگ دلائل بین کڑیو پا نورو در سنو کی پا دی باندی با اکتفاو کو جگہ چی بیا ادعیہ و اذکار المسجد شروع کی گی اگر دعا گانی و اذکار چی اگر جمعات سر تعلق ساتی و پا دی سر الحمدللہ منگا دو قسم اذکار و دعا گانی ختم کرو کم کم دا خوب او دا تحارت خوب او دا تحارت چکر خوب ہوئے لیشی نو پا خوب کدیر قسم دعا گانی دی او چکر تحارت ہوئے لیشی نو تحارت کی با قسم قسم دعا گانی دی الحمدللہ دا دوانا خبری اگر دا اللہ پا توفیق سر سر تورسی دو اللہ دی منگا پوکی پا قرآن و پا حدیث باندی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین